تازه خبر په پاکستانی ځواکونو خطرناکې حمله شوې درویش پاکستانی پوځیان ووژل شول. دا چې په پاکستانی پوځیانو دا حمله چیرته او کله شوې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د خیبر پختونخوا ایالت په بیلابیلو سیمو کې د اکتوبر پر 15 او 16 په وسلوالو بریدونو کې لږ تر لږه درویش پولیس او پوځیان وژل شوي دي. د پولیسو او امنیتي چارواکو په وینا د اکتوبر پر 16 ماښام مهال د خیبر پختونخوا په جنوبي ولسوالۍ بنو کې ناپیژاندو وسلوالو د پولیسو یو افسر فرمان الله وواژه او وروسته وتښتېدل. تر دې پیښې وړاندې پر همدغه ورځ سهار مهال د شمالي وزیرستان د میرعلي په ایدک سیمه کې په یو ځانمرګي برید کې د څلورو پولیسو او یو پوځي په ګډون 8 کسانو وژل شول. بلخوا په دغه برید کې 3 عسکر ژوبل هم شول. د دغه برید مسؤلیت د وسلوالو حافظ ګل بهادر ډلې منلی دی. تر دې یوه ورځ وړاندې د اکتوبر پر 15 وسلوالو د پاکستان پوځ یو افسر عارف الله د خیبر پختونخوا د جنوبي ولسوالۍ لکی مروت د نورنګ بازار په یوه جومات کې دننه په ډزو وواژه چې ورسره دوه نور لمونځ کوونکي هم ژوبل شول. بلخوا پر همدغه ورځ په بنو کې پر موټر سایکل سپرو وسلوالو د پولیسو د تانیدار سید رحمان پر موټر برید وکړ چې پکې نوموړی او یو بل پولیسو وژل شول او په موټر کې ناز دریم پولیس ژوبل شو. پر دې سربیره پر دغه ورځ په وسلوالو بریدونو کې د خیبر پختونخوا په ټانګ ولسوالۍ کې یو پولیس په جنوبي وزیرستان کې د سرحدي ځواک یو سرتیری او په خیبر کې دوه پوځیان وژل شول. دا په داسې حال کې ده چې تر دې 2 ساعته مخکې د اکتوبر پر 23 شپې مهال د بنو په بکاخیلو کې پر تاڼه د وسلوالو په برید کې یو پولیس ژوبل شو. د اکتوبر پر 23 ماخوستن مهال وسلوالو د خیبر پختونخوا د جنوبي ولسوالۍ ډیره اسماعیل خان په درازنده سیمه کې د ملیشا یا سرحدي ځواک پر امنیتي پوستي برید وکړ چې 10 سرتیري ووژل او 3 نور یې ژوبل کړل. تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي وسلوالې ډلې د دغه برید مسؤلیت منلی دی. په دا وروستیو کې د خیبر پختونخوا په جنوبي ولسوالیو ډیری اسماعیل خان لکی مروت ټانګ او بنو او ورسره د دغه ایالت په قبایلي سیمو کې د ناامنۍ پیښې زیاتې شوې دي. دا چې هلته د ناامنیو په پیښو کې د زیاتوالي مهم لامل څه دی د سیاسي او امنیتي چارو په فخر کاکا خیل وایي چې د خیبر پختونخوا جنوبي ولسوالۍ د خیبر پختونخوا ایالت له قبایلي ولسوالیو سره شریکه پوله لري نو ځکه په جغرافیایي توګه زیان پذیره دي. نوموړی زیاتوي پر دې سربیره هلته بېخبینا او ادارې کمزوري دي او پولیس پرمختللې وسلې او سالمه روزنه نه لري نو ځکه زیاتره وخت پولیس د وسلوالو تر بریدونو لاندې راځي. د کاکاخیل په وینا بلخوا پاکستانی وسلوال طالبان یا تحریک طالبان پاکستان په ډیرو حوالو تر پخوا قوي او منظم شوي دي چې مخنیوی او کنټرول یې په اسانه نشي کیدلی. د خیبر پختونخوا د پولیسو پخوانی مشر او د امنیتي چارو پوه اختر علي شاه بیا وایي تر څو چې امنیتي ځواکونو استخباراتي او جنګي توان نه وي پیدا کړی تر هغو د وسلوالو بریدونه نشي کمیدلی. نوموړی زیاتوي زموږ امنیتي ځواکونه ماته په دفاعي حالت کې ښکاري. دوی په تهاجمي یا د یرغل کولو په حالت کې نه دي او هدف په دوی پسې راځي. دوی په مورچو کې ناست وي، په قلاګانو کې ناست وي او په امنیتي پوستو کې ناست وي، نو دا د وسلوالو لپاره یو ډیر اسانه هدف دی. اختر علي شاه وایي امنیتي ځواکونه باید د دفاعي حالت تر څنګ تهاجمي عملیات هم وکړي او د هغه په وینا دا کار هغه وخت کېدای شي چې هغوی د هدف یعنی وسلوالو په اړه خبرتیا ولري. دا په داسې حال کې ده چې په دا وروستیو کې د پاکستان پوځ ویلي و چې ملي اردو او قانون پلي کوونکي ادارې د دغه هیواد په بیلابیلو سیمو کې د استخباراتي معلوماتو پر اساس هره ورځ تر 120 زیات عملیات کوي. د پاکستان پوځ ویان جنرال احمد شریف چودري د سپتمبر پر 15 په راولپنډۍ کې یوې خبرې غونډې ته وویل چې د 2024 کال له پیل راهیسې یې تر اوسه د ترهګرۍ ضد 2130 عملیات کړي دي چې پکې د نښتو پر مهال یې 193 پوځي افسران او سرتیري وژل شوي دي. نوموړي زیاته کړه چې د اګست په میاشت کې د ترهګرۍ پر ضد ټول 4021 عملیات کړي دي چې پر مهال یې 90 وسلوال وژلي دي. تر دې وړاندې د پاکستان حکومت د جون پر 22 د ترهګرۍ پر ضد د عزم استحکام په نوم د نویو پوځي عملیاتو اعلان هم وکړ. پوځ او حکومت دعوه کوي چې د ناامنۍ ختمولو لپاره دا عملیات ضروري دي. خو د خیبر پختونخوا په بیلابیلو سیمو کې سیاسي ګوندونو او عام ولس د نویو پوځي عملیاتو پر ضد پراخ احتجاجونه کړي او ویلي دي چې تر دې وړاندې هم هلته پوځي عملیات شوي دي، خو نه یوازې خلکو ته پکې زیانونه رسېدلي بلکې امنیت هم نه دی ورسره ټینګ شوی. د خیبر پختونخوا په یو شمیر سیمو کې له تیرو 2 کلونو راهیسې ولسي وګړي، سیاسي او قبایلي مشران او د حقونو فعالان وخت په وخت د امن لپاره پراخ احتجاجونه
جرګي او لارینونه کوي او د پاکستان له حکومت او پاوستخه د امنیت ټینګولو غوښتنه کوي.